هم هم د نظام ته ولس ته مجرم دي. زه په هغې خلکو باندې غږ کوم چې په داسې جرګو کې په داسې مرکې کې په داسې مسایلو کې د دې نه ډډه وکړي، په دې کې خبرې مه کوئ، د دې په ځای باندې چې دې ته قدر پیدا کوي هغه پلار ته یې ووایي، ورور ته یې ووایي چې وروره پلاره مشکل تا جوړ کړی دی، ته پوهشه مشکل دې پوهشه، او د خور ولور دې اور ته مه اچوه، د دغه ژوند په مشکل کې مه راوله. زه په دغې نظر باندې یم، خدای پک دې وکړي زموږ ټول مشران علما په دې نتیجې ته ورسیږي چې دغه پیدا مونږ په کتلي سره د منځه ختمه کړو. هېڅ یوه نشانه هم په ټول افغانستان کې ونه وینو، او هغه څه چې څوک مجرم د خپل سزا په خپله باندې ویني. دا خو ډېره ښه خبره ده، خو لکه ما تاسو ته دا خبره داسې وکړه لکه تاسو اوس وویلې چې څوک دا لوغه جوړه کوي یا څوک په دې کې کښېني، دا لکه داسې وګڼه. خو دغه خلک په بد نیت باندې نه کښېني. زما خبره دا ده، درنو لیدونکو ته هم تاسو ته هم زه دا وایم چې دغه خلک دغه دوست و، لکه زه چې تاسو ته ما وویلې، زه چې وایم دا کار هغوی د نیکۍ په نیت باندې کوي. هغوی داسې ګڼي چې دغه موږ لکه د دغو خلکو تر منځ یو پیوستون راولو، د دغو خلکو تر منځ لوغه جوړه کوو، نو دوی د بد نیت نه دا کار خو نه کوي، دوی د ښه نیت له مخې دا کار کوي. نو ستاسو په خیال داسې وګڼه چې که دوی د ښه نیت نه یې کوي، دا زیان اړوونکی کار دی، داسې یې ګڼئ. زه وایم چې دې ته بد کار ته ښه کار هېڅ باید مونږ ونه وایو، دا ښه کار نه دی. هر څوک په دې باندې پوهېږي، یو څوک د مشکل نه خلاصوي، بل څوک ډېر مظلوم کس په مشکل کې اچوي. هغه څوک چې د لاسه یې مشکل رسېدلی دی، هغه څوک چې یو بشر یې د منځه وړی دی، هغه یو څوک چې یو بېګناه کس یې د منځه وړی په شهادت باندې یې رسولی دی، هې ته وایي چې ته مزې و چرچې کوه، د تا هغه مظلومه په کور کې خور او لور چې ناسته ده، بېچاره چې ناسته ده، زه غواړم چې هغه د اور لمبې ته ور واچوم او تا خپلې مزې وایه. دې کار ته مونږ ښه کار نه شو ویلی، دا ښه کار نه دی، دا هم د اسلام له لحاظه ښه کار نه دی، هم د هغه دوستانو له منځ کې چې ابادۍ په منځ کې وي هغه لحاظه ښه کار نه دی، هم د انساني لحاظ نه، هم د بشر د لحاظ نه، د هېڅ لحاظ نه مونږ بد کار ته ښه کار ویلی نه شو. زه وایم که رښتینې دغه علما وغواړي، د مشران وغواړي چې بدۍ په نیکۍ باندې بدلې کړي، نره لارې هم شته، نره لارې لري، ځکه که ورکول کېږي. تاسو په دې باندې خبر یې، د پیسې په مقابل کې کېږي دا خبرې. د دې نه علاوه داسې هم کېدای شي چې ورته ووایي چې زه خپله خور ولور نه درکوم، تا وړکی بچی دی، تا بل زوی دی، دا واده ته ضرورت لري، ته لاړ شه چېرته دستي ورته وکړه، چې چېرته د ښځه ورته وکړه، د یوې ښځې پیسې به زه ورکړم، د یوې ښځې مثال وایم، هغه مهر به زه ورکړم، ته لاړ شه چې چېرته چا سره دستي کوي، د هغه مهر به هم زه ورکړم، د هغې ښه و بعد چې څومره ښه و بعد ټول ورباندې راځي، دا به زه ښه وکړم. دا هم ښه لار ده، زه په خپله ته راځي، زما سره یې، تا سره، احمد سره، محمود سره دستي کوي، په دې باندې څومره مصارف راځي، ښه راځي، بد راځي، د مقابل طرف ورکوي. لارې خو شته، چون مونږ داسې نه وایو چې لارې نشته، لارې ډېرې ښې لارې لري، ډېرې ښې طریقې لري. چون مستقل که د یو چا د لاسه یو مشکل پیدا کېږي، بیا مستقل د هغې لور ورکوي، خورې ورکوي. کوچی صاحب، دا ښه کار نه دی، دا د اسلام لحاظ نه، د اسلام سره په ټکر کې دی، د اسلامي قوانینو سره په ټکر کې دی، زموږ تاسو افغاني قوانینو سره په ټکر کې دی، او د دې نه باید سر په نظر وشي. او ټول هغه څوک چې په داسې جرګې په داسې مرکې کې کښېني او داسې مسایلو کې باید، زه یو څه وخت مخته تقریبا دوه نیمې میاشتې یو مخته داسې جرګې ته دعوت شوی وم، چې کله د مسایل نه خبر شوم چې مسایل په دې شکل باندې دي، اول مې ورته مخالفت اعلان کړ، ورته ومې وایي مقابل طرف ته مې وایي چې بخښنه غواړم، خبره روښانه کړه، لکه مسایل لکه داسې تا ته څرګنده شوه چې ښځه په بدو کې ورکول کېږي. دا د لوګار یو څوک وده راغلی و، خوست کې اوسېده، ډېر څلوېښت کاله مخته مسله وه، په منځ کې دوستانې خبرې کړې وې چې راځئ چې جوړه پکې وکړو. ما ته اطلاع راکړه چې مونږ غواړو چې هغه چا سره مو چې مشکل و چې هغې سره مونږ جوړه وکړو. ما ورته وایي چې ډېر ښه اله بیک مې ورته ووي، مسایل څرنګه دي خوان دي لېنه خو په منځ کې ورکول نه وي، چې نه هېڅ خبره نشته، د پیسې مسله ده، منځ کې مشرانو خبرې کړې دي. زه چې کله هغه جریان نه مې خبر شوم، پوښتنه مې وکړه، په مقابل کې دوه لورګانې چې دوه د تری دمنو، یوه لور د یوه، یوه لور د بل، خبرې کښې شوې وي، نو ما
په هغه وخت کې د هغې په ټلیفون کې ستونوره نه کړله. ما په ټلیفون کې مې ورته وویل چې دغه زه مخالف یم، دا کار مه کوئ، سبا په دې باندې خفه کیږئ، سبا په دې باندې ځورېږئ، دا په دې وخت کې نه دی شوی. شکر الحمدلله ډېر خوښ یم. او کله وره چې کینم هم که ووایم چې ما په دنیا کې کوم ښه کار کړی دی، کارونه خو ډېر دی، خدا راته داسې مخته راته ودرېږي. خدای پاک زمونږ هغه خوله ورته سبب کړه، هغه مسله پاتې شوه. مرګ ژوند مختم درته وي، د خدای په لاس کې دی چې کله د وخت کوچی سه یې پیراوي. کله خدای پاک اسرائیل استاد عامر وکړي چې ورځه نن د کوچي سه یفټیم پیرا دی، په دې وخت په دې ثانیې د دې روح واخله. او چې خدای صبر ته سبب کړی وي او اسرائیل به راسي، په هغه وخت به د تا نه روح اخیستل کېږي. هېڅ دلیل منطق په دې کې نه پیدا کېږي. او که کله دې بیا خدای پاک وخت نه وي پیرا کړی او اسرائیل ته خدای تعالی امر نه وي کړی، هېڅوک د دنیا ټول کفاره ټیل شي او تا د مرګ تصمیم ونیسي، او خدای پاک د تا د مرګ تصمیم نه ونیولی، او خدای پاک اسرائیل ته امر نه وکړی، هېڅوک د نه روح نه شي اخیستی. په دې باید موږ مسلمان یو، په دې باور ولرو، په دې یقین ولرو. او چون یوه اسلامي ټولنه کې ژوند کوم، زه بیا هم په هغه پلارانو باندې، په هغه ورونو باندې، په هغې هغه د کور په رئیس باندې چې د کور رئیست د ده په غاړه باندې وي، ورباندې غږ کړم چې خدای دې هېڅوک هم په داسې مشکل کې نه بندوي. که بیا هم څوک پکې بندېږي، زیات زیر لوی اوسېږي، زیات د دقت نه د کار واخلي. او داسې مسایل په مقابل کې چې خوند لینه پکې ورکوي، دې نه د ډاډه وکړي. نورې لارې دې وسنجوي، لارې یې ډېرې شته. که به واخلو ستاسو په اجازه، بیا به هم وګورو چې موږ ګران لیدونکي څه وایي. جرګې خپرونه ته په خاص څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای نه؟ زه په زلمي د ابوزبۍ نه خبرې کوم. ښه جوړې مرید خو به نه یې ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسېږئ. نن موږ په دې باندې خبرې کوو، تاسو به بره وکته چې که خوند زړونه په دښمنۍ کې ور نه کوو چې په بدۍ کې هم روغه جوړه کېدلی شي، نو مهرباني کوئ. دا خو حاجي صاحب داسې حساب دی چې اول باید یو سړی ډېره ګزاره وکړي او ډېر تکلیف وي، او د ډېر د یو سړي خبرې او که کنګلې وي، که یو څه مشکلات وي په ځان تېر کړي، مقصد یو سړی ونه ولي مړه نه کړي، ځان باید له بدو وساتي. ډېر ښه. بیا چېرته دا خطا له لاسه وسوړله، نو بیا په کار ده چې جلکۍ چې ور نه کړي، ځکه د هغې غري د زه ګناه ده، یا خور وي، یا لور وي، نو هغه غري د ته څه ګناه نشته، باید هغه پرې ور نه کړي. ژوندي اوسېږئ، ډېره مننه. او بله څه لاره لکه زري پور زموږ مشران ښیي، پوله پټی ښیي، یا دا شیزوین صاحب وویلی چې کېدای شي هغه سړي ته بل ځای واده وکړي او لګښت په غاړه واخلي. دا هم یوه لاره ده، دا درې لارې موږ وکړو دي. تاسو کومه بله لاره پېژنئ؟ ستاسو اړیکه غوڅه شوه. شیزوین صاحب ډېره مننه، تاسو ډېرې ښې خبرې وکړې. اوس لکه ما چې د دغه ګران لیدونکي نن پوښتنه وکړه، درې لارې خو تاسو به ګوته کړئ چې زري پور کېدای شي زموږ مشرانو زري پور ښودلی ده، او پوله پټۍ، بالکل پوله پټۍ. ما په خپرونه کې ویلي دي، څو ځله په نورو خپرونو کې مې ویلي چې پوله پټۍ هم د خپل پت یا د ځینې خلک چې ناموس ورته وایي په دې باندې ده، پوله پټۍ هم ډېر ګران شی ده. او بله دا چې تاسو وویلی چې که چېرته هغه سړي ته بل ځای واده وکړي، هغه لګښت یې په غاړه واخلي. دا درې لارې درنو لیدونکو ته هم ډېره ښکلې روښانه شوې، او ډېره ښه خبره ده که چېرته په دغه باندې روغه جوړه وشي. نور داسې څه ویل که غواړئ، نو مهرباني کوه درنو لیدونکو. زما فکر باندې په دې باندې که هم ډېرې خبرې وکړو یا ډېر وخت ورباندې ونیسو، بیا هم کم دی. او دا مسایل زموږ او تاسو په مخته زیات و شتون درلود، خوشبختانه اوس ورځ په ورځ باندې کمیږي. او موږ د دې انتظار باسو چې داسې وخت راورسېږي چې موږ دغه دا مشکل په صفر کې قرار ولرو. زه وایم چې راځئ ورونو، مشرانو، دیني علما کرامو، هغه څه چې زموږ اسلام وایي، هغه څه چې زموږ ګران پیغمبر وایي، هغه څه چې زموږ خدای تعالی وایي، موږ ته امر کړی، موږ باید په هغې باندې عمل وکړو. موږ ټولې ستونزې حل کېږي. موږ اسلام چې کوم حق ښځې ته ورکړی، کوم حق مور ته ورکړی، زما په فکر باندې که ټول د نړۍ کفاره تیل شي او د بشر حقوق د چا تر لاندې او د ښځې په حق باندې خبرې وکړي،
بیا هم هغه حق چې اسلام ورکړی دی هیڅوک هم نشي ورکولی، هیڅوک هیڅ تکتې نشي ورکولی. صرف موږ باید هغه حق ته دقیق شو او حق وپیژنو، هغه حق پیدا کړو، هغې نه په عمل کې عملي جمعه ور وغوندو. تاسو وینئ زموږ اسلام د ښځې او د نر په منځ کې یا د خاوند او د ښځې په منځ کې تقسیم اوقات کړی دی. ښځه اسلام وایي چې ښځه د کور ده، په کور کې د کور مسایلو مسؤلیت د ښځې په لاس کې ده. که په ساده ژبه ورته وایم چې ښځه د کور وزیره داخله ده او سړی د کور وزیر خارجه ده. د کور مسایل، د کور ښه و بد، د کور هغه چا لازم دي د ښځې په غاړه دي، بیا د نپاکي پیدا کول، د رزق پیدا کول، د جرګې کول، مسایل ښه و بد، پیله پټای غاړه، هر څه چې بیا پورې مربوط وي، دا د نر کار دی. باید دا د کور نرې په مخ باندې بوزي. تاسو وینئ په کفري نړۍ کې کیدای شي خبر وي، معلومات ولري، هلته هغه خبره ده چې وي چې زه په خپله پښه کوړی دم، یک په خپله پښه کوړی ده. هلته که ښځه ده او که نر ده، هر څوک تښتي خپل ځان لپاره رزق پیدا کوي. او ډېر وخت داسې کېږي کوچی صاحب چې ښځه او مېړه سره په میاشت میاشت هم نشي لیدلی، وظیفه یې مختلفه وي. د ښځې یو وخت وظیفه وي، د مېړه یې بل وخت وظیفه وي. هغه وخت چې مېړه یې کور ته راځي ښځه یې نه وي، چې بیا یې ښځه کور ته راځي مېړه یې نه وي. او ښځه هم غواړي چې لاړ شي وظیفه وکړي، لاړ شي منډې ترډې وکړي، لاړ شي نفقه پیدا کړي. او خاوند یې هم غواړي. دې په منځ کې دغه د ښځې او د مېړه برخو تفاوت هم نه دی موجود، چون په اسلام کې شته. اسلام وایي، اسلام د ښځې ته د کور نه بیرون د خاوند بې اجازې اسلام اجازه نه ورکوي. بیا هم د ضرورت په وخت کې که ښځه بیرون سي، په اسلامي حجاب کې باید لاړه شي او د مېړه نه باید اجازه واخلي. که په خپل سر باندې ښځه لاړه د مېړه بې اجازې نه، د اسلامي حجاب نه غیر داسې ووته، په باندې د خدای قهر ورېږي. زه وایم چې موږ که اسلام ته دقیق شو او اسلام په خپل ځان عملي کړو، په خپل کور یې عملي کړو، په خپل سیمې عملي کړو، زموږ ټولې ستونزې حل کېږي. زموږ دا ښځې چې په بدې کې ورکول کېږي دام د ایمان د درېمي، زموږ دا اوس ښځې چې د قسم قسم دربدرۍ مشکل سره مخامخ دي، دا هم له منځه ځي. زه وایم چې صرف که موږ اسلامي قوانینو ته دقیق شو او هغه په ځان باندې عملي کړو، زموږ ټول مشکل حل کېږي. ډېره ښه خبره ده. په دې هیله ګورو یوه اړیکه جرګه خپرونه ته په خیر. څوک دې کوم ځای نه مهرباني کوئ؟ سلام علیکم، خان محمد د بغلان څخه. خان محمد خانه، مهرباني کوئ، موږ نن په دې باندې خبره کوو چې د خور او لور د ورکولو نه پرته روغه جوړه کیدلی شي. ها ها، دا داسې دی. موږ په دې غږ کړه دی که نه، چې یو پلار یې جګ شوی دی که نه، هغه مړی کړی ده، هغه اوس خپله لور پکې ورکوي. نو غواړي چې زمنې چې دي هغه خپله خور نه پکې ورکوي. دې مې سره لانجې دی که نه. دې موږ ته تاسې معلومات راکړئ. هغه ورته وایي چې دا لور چې دی ما نه پیدا دی، تاسې په دې کې څه کار نه لرئ. ډېر لپاره که نه ډېره مننه. خو خبره دا ده چې دلته اوس یو تاسو چې کومه خبره وکړه، یو حقوقي اړخ ده، لکه پلار چې وایي. او که دا پلار داسې ګڼي چې لکه دا لور زما ده، داسې ګڼي، او که دا ښه نه ګڼي چې په روغه جوړه کې ورکړي، په دغه خبره دوه سربېره که دغه پلار یې ورته وایي چې زه کې هم بادشاه یم، لور ما نه پیدا ده، زه پکې ورته وم، زمانه ورته وایي چې تاسې ما سره حق نه پکې لرئ. نه، بیا دې هم روښانه نه کړه. لکه پلار داسې وایي چې دغه لور زه په دې بدو کې نه ورکوم، او که نوره څه خبره ده. اوه ښه، لکه دغه د لور داسې ګڼي چې زه دا لور نه کړوم، داسې وایي. ښه، صحیح شوه، روښانه شوه، مننه. که نور څه ویل غواړي نو موږ ستاسو په خدمت کې یو. تاسو په دې معلومات راکړئ. ښه.